جمعیت علماء اسلام فی گوند په مشرۍ د اسلام آباد په ایچ 9 سیکټر او په کشمیر های وې د ازادي مارچ ګډونوال موجود دي او وای د خپل مشرانو د راتلونکو حکم پوري بدل تناستوي. د مولانا فضل الرحمن په مشرۍ کې د حکومت ضد لاریون چې د اکتوبر په 28مه ل کراچۍ نه پیل شو او د سند او پنجاب صوبونو تیریدو وروسته د اکتوبر په 1 د شپې ناوخت خپل ټاکل شوی مقام ته راورسېدو، د مسلم لیگ نون، پیپلز پارټۍ، عوامي نېشنل پارټۍ، پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ او د نورو سیاسي ګوندونو مشران او کارکونان هم په دې لاریون کې برخه اخلي. پرون د جمعې لمانځه تر وروسته مولانا فضل الرحمن د اولسي غونډې په پیلولو سره احتجاج په رسمي توګه شروع کړو او په خپل وینا کې د پاکستان واکدارانو ته د 2 ورځو مهلت په ورکولو سره وویل له وزیر اعظم عمران خان څخه د استعفا واخلي، که نه نو 2 ورځې پس به دغه غونډه کې د راتلونکي لپاره تګلاره ټاکي. د جمعیت علماء اسلام یو کارکون عبدالله چې د 400 نه راغلی وای مولانا صاحب که ورته ډی چوک ته د تللو حکم ورکړو نو ضرور به پرې عمل کوي. د مولانا صاحب چې څه حکم یې، انشاءالله العزیز پخپله یو سیاسي مجتهد دی او موږ په هغه پسې روان یو. هغه دا ټول پاکستان منی، دا ټول صحافیان د هغې اقرار کوي چې ډېر ژور نظر والے سړی دی، داسې سرسری نظر سره هغه خبرې نه کوي. نو انشاءالله العزیز د مولانا صاحب چې څه حکم یې، څنګه چې هغوی 2 ورځې ټیم ورکړی او بیا ویل چېرته 2 ورځو کې خبره دغه نه شوه، سمه نه شوه، نو موږ به بیا په وړاندې باندې ځو. نو انشاءالله د مولانا صاحب چې څه حکم یې، د هغه حکم کې موږ سر ورکولو ته تیار یو انشاءالله. د اکتوبر په 26مه د حکومتي مذاکراتي کمیټۍ او د اپوزیشن ګوندونو رهبر کمیټۍ ترمنځ لوزنامه شوې وه چې ازادي مارچ به اسلام آباد ریډ زون ته نه داخلیږي او د یاد خار په ایچ 9 سیکټر کې د اتوار بازار سره نږدې په کلاو میدان کې به پورم نه جلسه کوي. د حکومتي مذاکراتي کمیټۍ مشر پرویز خټک پرون د جمعې په ماخستن د پاکستان یو شخصي ټي وي سره په خبرو کې وویل که اپوزیشن ګوندونو د لوزنامې خلاف ورزي وکړه نو په ضد به یې ګامونه پورته کوي. بلخوانن په 3 ورځ هم د مختلفو ګوندونو کارکنان په ګڼ شمېر کې په مارچ کې موجود دي. د مظاهرینو په وینا مارچ کې ګډون لپاره پوره په تیارۍ سره راغلي دي او له ځانونو سره یې بسترې، خوراکي شیان او نور د ضرورت سامان راوړی. دې سره سره په جلسګاه کې د خوراکي شیانو ستالونه هم لګولی شوي دي. د بلوچستان لورلای څخه راغلی محمد سلیم وایي الحمدلله موږ د خپل اکابرینو پر حکم باندې راغلي یو. دلته زموږ هر څه له خپل طرفه څخه دی. نن له 12 موږ ته پنډ راغلی دی، عمران خان درنی له 12 برګر راتله. موږ د اکابرین او رسي سرنګه اکابرین خپل زندگی ته راکړي دي، هغه رنګه موږ خپل ترتیب هر څه خپل کړی دی. دلته موږ دال پټاټه هر څه خپل کوو او خپل ډوډۍ خپل انتظامیان څنګه ماښام لکه موسم داسې ټنډه وي او یخ وي، هغه باندې موږ ته هیڅ پروا نشته. انشاءالله موږ د قربانۍ لپاره دلته راغلي یو. څه د قائدین حکم یې، هغه حکم به موږ پوره کولو لپاره راغلي یو. د کورونو چارو وزارت د مارچ امنیت په ځای ساتلو لپاره د اسلام آباد او پاکستان تر انتظام لاندې کشمیر پولیسو سره سره د اف سي ځواکونه هم ځای په ځای تعینات کړي دي او جلسګاه ته د تلاشۍ وروسته خلکو ته د داخلېدو اجازه ورکړل کیږي.